ننګرهار کې له کومې ورځې راهیسې چې ولایتي چارواکو د داعش ډلې د ماتې خبر ورکړی، نو له هماغه ورځې راهیسې ډله ډله داعش ډلې غړي حکومت ته تسلیمیږي. د ننګرهار والي شاه محمود میخیل وایي د امنیتي او کشفي ارګانونو د هڅو پایله ده چې د شلو داخلي داعش غړو په ګډون 130 تنه د داعش ډلې غړي حکومت ته تسلیمیږي. میخیل وایي تسلیم شوو داعش غړو کې 22 تنه پاکستانی، 2 تنه ترکی او د 30 تنو ښځو په ګډون 55 تنه ماشومان هم شامل دي. غیر دغه ښځو ماشومان نو ټول کابل ته لیږل شوي دي. موږ داسې زموږ اټکل هم دادی چې دا به هغه اخري کسان وي، که چیرې لس 15 شل چیرته کوم ځای کې غرو کې کوم ځای کې پاتې وي هغه به وي، خو نور ختم دي. والي شاه محمود میخیل د وسلوالو طالبانو هغه ادعا به هم رد کړي چې ګواکې ننګرهار کې د داعش ډله دوی له پښو وغورځول او له ماتې سره یې مخ کړه. هغه د داعش ډلې ماته په دې ولایت کې د ملي امنیت او نورو امنیتي ځواکونو د هڅو پایله یاده کړه. نو کله چې موږ د داعش باندې د وزیرو په تنګي کې، د پچیروګام په تنګي کې، په وخت سیمه کې هوایي حملې وشولې، او دلته د بندر او د مامن درې د بغدادي په دغه سیمو کې د اکملاتي لارې قطع شولې، نو هغې والته ضعیف شول، هغې د فرصت نه استفاده وکړه، هغې په دې جنګ کې نه دخیل و نه پکې برخه درلودله. تسلیم شوی داعش ډلې غړي وایي په اچین، هسکمین او ګڼ شمېر نورو ولسوالیو کې د پردیو په اشاره او لمسون د حکومت پر ضد فعالیتونه کول، خو اوس پرې پښیمانه دي او له دې وروسته به د حکومت تر چوکاټ لاندې ژوند کوي. او خلافات د اعلان شولو بیا راغللو د پیښې سیمې ته اچین ولسوالۍ ته، او دلته خلافات سره وباسته کومه خبره یې موږ کوله، او ملایانو کوم بیان کول بس هغه مو منل په مغه طریقې سره. خو لکه اندغه نه ونه بلته دولت ورونه ته بس تسلیم دلته امارتیانو تم ورتلی شو پاکستان ته، خو بس موږ دولت دغه هغه اندغه ته بار شو، دا موږ سره بس خپل ورونه اندغه ته تسلیم شو. چې موږ ته هلته وی چې دلته جهاد دی، موږ که چې دلته رالو د دې خلکو مونځ او دسته مو کتل او زکات ته او حج ته، موږ وایي صحیح مسلمانان خدا دي، موږ د خپل لغه نه واړو، موږ د سولې پروسې سره به یو ځای شو. د معلوماتو په اساس له کومې ورځې راهیسې چې دې ولایت کې د داعش ډلې د ماتې خبر ورکړل شوی، تر دې مهاله نږدې 1450 تنه د داعش غړي د ښځو او ماشومانو په ګډون حکومت ته تسلیم شوي دي.